په افغانستان کې زلزله وجې مړه شو په کسانو کې دیرش پاکستانی هم شامل دي. وزیرستان مداخل قبیلی سره تعلق لرونکي دیرش قبایلی تنان د اپریشن زربیاز له وجې افغانستان ته منتقل شوي. د میډیا رپورټ تر مخه مړه شو پاکستانیانو مړي پاکستان ته راوړلو لپاره انتظامات جاری دي او ډېر زر به دوی پاکستان ته منتقل کولی شي. تاسو خبرو په افغانستان کې د زلزلې له وجې مړه شو کسانو کې دیرش پاکستانی هم شامل دي. وزیرستان مداخل قبیلی سره تعلق لرونکي دیرش قبایلی کسان د اپریشن زربیاز ولوجې افغانستان ته منتقل شوو. میډیا رپورټ تر مخه مړه شو پاکستانیانو مړي پاکستان ته راوړلو لپاره انتظامات جاری دي او ډېر زر به دوی پاکستان ته منتقل کولی شي.